عزیزانو د نمرود هلاکت چې دا هم د یو ماشي د لاسه شو. هلاکت داسې چې ابراهیم علیه السلام ته نمرود وی چې ته د خپل خدای ته ووایه کنه چې ما ته را مخامخ شي. ابراهیم علیه السلام وی چې ډېره ښه اسمان ته وکته چې خدای زما چارې په ټولې تمامې شوې، اوس ته پوهېږه او کار دې پوهېږه. معمولی غوندې وریځ په اسمان کې راځي او توره تیاره جوړوي او د یو یو نمرودي په بدن پورې په کروڑونو ماشي ونښته چې لږ ساعت تېر شه د هډوکو پنجرې ولاړې وې او غوښه په یو سپایي پورې مې او د نمرود په دې پوزه کې یو ماشی ننوت. اسې مې خیال کولو دې درې څلورو ورځو کې چې دا به ستاسو یقین راتلو یا نه چې ماشي د لاسه نمرود څنګه مړ شو. او دې درې څلور ورځو کې به مې یقین راغلی چې ماشی هم یو غټه بلا راغورځولی شي. دا به مې یقین راغلی ځکه چې معامله ټوله د خدای ده، هغه د زور او د قوت او د طاقت نه ده، د خدای معامله ده چې الله پاک څه کول غواړي په دې ځمکه هغه کېږي، چې بنده څه کول غواړي هغه نه کېږي. تدبیر کند بنده و تقدیر نه داند، کس کې نه داند و نه داند کې نه داند. یو انسانی تدابیر دي او یو د خدای تقدیر دی. انسانی تدابیر چې دي هغه د خدای د تقدیر په مخ کې هیڅ شی. نو یو د اورېدو خبره وه چې نمرود د ماشي د لاسه مړو، یو په دې هفته کې دننه دننه قدرت درته وښوده چې د ماشي د لاسه هم خدای پاک یو غاټه بلا راغورځولی شي او ختمولی شي. دا تاسو ته په سترګو خدای اوس بیا خبره ده چې نه ما کې عقل شته او نه تاسو کې عقل شته. دا بیا خبره ځکه چې زمونږ د عقل انتها وشوه. کم قوم کې چې عقل وي داسې قوم نه لکه دا مونږ چې دا خلق نه نور قومونه هغه امریکې غوندې قوم وي، یورپ غوندې ممالک وي، هغه روس غوندې قوم وي، هغه چین غوندې قوم. کم قوم کې چې عقل وي هغه د چین غوندې قوم وي چې تا نه رستو آزاد شوی دی او نن د دنیا عظیم طاقتونه تیری. مونږ قوم کې عقل نشي. د مونږ قوم عقل تاسو وکتو، پرون مو کتو او بله ورځ مو کتل. دا زمون قوم دی او دا زمون خلک، دا زمون سړي دي، دا زمون هلکان دي او دغه زمون ښځې. تاسو خیال راغی دغه زمون ښځې دي چې په پولینګ سټیشنونو څه حال ورسره وشو. دا هغه شرمېدلی قوم. تاسو خیال راغی نو دې قومونو کې عقل نشته. دا دغه خلق دی چې دا تاسو ولیدل. نن د ملک تقدیر دا نن د قوم د چا په لاس کې ورکړه. په دې چرې سوچ کړئ یا په دې پوهېږئ تاسو چې نن د ملک تقدیر تاسو د چا په لاس کې ورکړه. د ملک تقدیر به کوم خلق جوړئ، د ملک فیصلې به کوم خلق کوي، دا تاسو د چا په لاس کې ورکو. په دې سوچ کړئ. خو د کارغان ورونه وایي مردار املان دی ولید او پاس پہ ګرځېدی کان کو پته نه لګېده. دلته سوال د عزیزدارۍ نه وي، سوال د رښتې نه وي، سوال د پرې جنبې نه وي، سوال د دې وي چې زه د ملک د تقدیر واګې د چا په لاس کې ورکوم.
ټانګه ډکه ده او سړی پکې ناست دی او تا د اس په واګي ریل په لاس کې ورکې دومره خو به پوهېږئ په خبره چې د اس په واګي ریل په لاس کې ورکې نو اس په او ټانګه او پکې سورلی به بچ پاتې شي. نن تاسو د ملک د تقدیر فیصلې رندوله په لاس کې ورکې کیږي بچ خدای دې ملک شي ستاسو مو خدای دې ملک شي دې ملک. سوال دلته عزیزه دا نه سبب دې ملک ته د تعلیم پالیسی جوړول غواړي د تعلیم نو د ملک د تعلیم پالیسی تو وګوره چې دا ته چا پسې منډې وای چې دا به جوړول شي سبب دې ملک د پاره د قران کریم د آئین پالیسی جوړول غواړي تو وګوره چې دا ته چا پسې منډې وای چې دا د قران د آئین پالیسی جوړول پوي سبب د دې ملک بیرونی دنیا سره روابط او تعلق جوړول غواړي تو وګوره چې دا سره پدې پوي د دې داسې مثال ده اوس چاته دا خبره کوي او خزوا بجای نامه و بجای نا د کور مالک ته ډېر تنګا وا او چې کوم رانه به وکول به فټه مولانت فټه مولانت فټه مولانت اخر داغه اډو په فټه مو څه پروا نه راځي اخر وی چې په فټه مو د بجای سشي چې سوی پوزا په دا بیخ کې پرې کړې نشي پوزا دې په بیخ کې نه غوسه کړی په فټه مو دا بجای اډو شرمېږي دا قوم په فټه مو شرمېږي یا هم شرمول زما الکما ګیا مسکینه شوا عمر ټول تیر شو ما سو کو نه شرمول بلکې زه شرمېدم ځکه چې د شرمېدلو ملام شرمېدلې دا کشمیریانو قسم درته کړی و چې ته کشمیر ته تلې مال نه ول ته څنګه مولای مال ته تلې ول نه نو مال د بے غیرت قوم امام چرته غیرتی کې دی شي وی چې نه مال ته خبر اخلاص وی څنګه ته دا څه زين نازیدانو زمون د شرمېدو پکې یقیني دي دا خلق نشته تاسو په پوه شئ نو عرض مې داو چې نن د ملک د تقدیر واګه د چا په لاس کې راغی د دې قوم د لاس یو بادشاہ ډېر ناپوهه وزیرانو ورته وی چې دا ته څه کې کومه خبره چې کې دا ملک شرمې او بس ګډې وډې ویل نو څوکم څوک وزیرانو ورته وی چې داسې به وکړو چې د بادشاهانو مخکې خو تا ته مونږ نشو ویلی چې دا خبره ته غلطه کې خو داسې به وکړو چې ستا د خپې پورې به یو تار وتړو او تار به داسې پټ پټ بوزو مونږ ځان سره به کېږي خو چې ته بادشاهانو سره خبره کې او کوم ځای غلطې دي نو مونږ به تار راکاږو نو ته پوهېږه خبره په بله اړه وه ویل ډېر چرته بادشاہان براغه او دغه خبره ګډه وډه کول هغه به تار راغله نو دغه خبره په بل واړو یو بادشاہ راغی ورته وی چې الکه خبره خو بنوري کو خو په دې مې پوي کوي چې په دې ستاسو وطن کې د تار رواج شته هغه زر تار راخو چې بیړه دې غرکش مونږ دې پورې تار در تړلې چې د خرطوب خبره مکوه تا الټا غلطه پوس نور بادشاہان دلته کمقل دومره چل عزیزانو خبر دادا چالتا ہو وزیرانو خیارو که بادشاہ ساداؤم نو کار چلے دا چرتا جٹولا معاملہ دا غسی یا دا خارونای او دا کارغا کی صحیح کارغا او خارونای پا جگڑا دی نو نوشروان بادشاہ پا لارا روان او بختک وزیر ور سرد چه وزیر ور سرد نو نوشروان ته تاسو کو چې الکه دا ولې په جګړه دي دا کارغاو دا خارونه
वैसे प्रेदा वे ना हाल हुआ वे जी खबर दादा چې دا کارګر اغله دې د خارونای نه لور غواړي او خارونای نه ورکړي وی چې نو بیا وی دې خارونای ورته یو شرط خېله چې لور بالا در کوم چې سل خارونه د دې لور په مہر کې وران شوی را وی دا کارګر ورته وی دې خارونای ته چې بیبی دا سے چل دے چې دا یو سو خارونه وران شوی والا نور چې نو شروان بادشاہي او بخت کی وزیری د سډیر خارونه ورانو د دوی دا جګړه ده عزیزانو چې د دې قوم دا حالتي تاسو به عمل قران ګورئ چرته چې دا قومي تاسو به عمل خیر غواړئ تزان سره جخت ګورا ورځ بیرته پتا بمبارای کیږي ورځ بیرته اوس داغه علاج سوچ کولو د پاره خو عقل پکاري سوچ پکاري اوس عقلمند او سوچمن سره وینو عقل او سوچ کی کنه تا چې د چا انتخاب وکړو دین بتدا توقوم کې چې د دې ملک بروس سره جوړه کول غواړي د دې ملک به هندستان سره جوړه کول غواړي دومره خو پستر ګړون نه دی دا قوم دومره خو پوهیږي چې دا ما څوک منتخب کو دا به سبا هندستان سره د دې ملک جوړه څنګه کوي یا کوي سوي چې راځي خبرې پکاو چې د کابل دیرش لکه خلق په پاکستان کې ولی ناشتي خبرې پکاو د خبرو کولو لا به څوک لګي دا خبرې به څوک کوي دومره خو نادان نه ای دومره خو پوهیږي چې دا تاسو څه کوئ سمو کړو څه کوئ لګیا ہے هغه د رحمان بابا خبره وای په ازل د نصیبونو جواری وا اے رحمان چا غټل او چا بیلل نن ستا د نصیب جواری لګېدلې دا څوکي غټي او څوکي د جواره دونه دي د جواره پړونه زما عزیزانو عرض میں داو ما سره هیڅ فکر نشته زما مثال دا سه ده لکه د هارون الرشید بادشاہ زوی بادشاہی پرېخوا اولادو ملنګ د سین په غاړه بناستو روټای به چرته پیدا کړه به خوړو د سین په غاړه بناستو الله الله به بادشاہ مرشو چې بادشاہ مرشو نو جرنیلان ورپسې لاړ چراشه پلار دې مرشو چې په تخت کې نه هغه ورته وی چې زئی جرنیل صاحب زدلم بادشاہ ودل څنګه بادشاہ دا ګوره نه جامو ته ټاکای ګنډې او د سین په غاړه ناس ستنې نه تارويستو سین ته ستنو غرزولا او راوړې زماستن راوړې چې د دریاب څومره کبانو ټول په خله کې یو ستن نیولې و ولا راو ولوم دې زدلم بادشاہ چې جرنیلانو ډېر تنگ کو نو جرنیل ته وی چې یا صاحبي لا تغترر بتنعم یا صاحبي لا تغترر بتنعم فإن العمر يلفظ والنعيم يزول اے مرګري د دنیا په نعمتونو مغاوره کېگا یا صاحبی لا تغترر بتنعم فإن العمر يلفظ والنعيم يزول اے جرنیل صاحب د دنیا په نعمتونو مغاوره کېگا دا عمر بدین یو ورځ تیر شي او دا نعمتونه بدیم د مرګاریان پاتې شي عمر بدیم ختم شي او نعمتونه بم درنه پاتې شي
دو لاس بخپې به ته روان شي بیا ورته څه وایي ورته وایي وإذا حملت على القبور جنازة وإذا حملت على القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول اے مرګریا کتا نن د بل جنازه پوګه کړي و دیره تروانه جنازه دی پوګه دا ادیره تروان نو فاعلم بأنك بعدها محمول داش پانسنی یقین لرا چې اورز بستا جنازم د بل پوګي او قبر ته روان کړي خیال د دیو کا تراله او ما ته دعوت راکې چراشه د پلار تخت خالی دی په تخت کې زما عزیزانو بادشاہی په فقر کې دا بادشاہی په غربت کې دا بادشاہی په دې کې دا چې د شپې سړه روټه وخوره او سار بیغم را پاسه ایس غم غچ عزیزانو خبره دلتا د بادشاہ نه دا خبره د ملک دا خبره د وطن دا چې د دې ملک او د دې وطن انجام بچکی ځکه چې د رندو لاس کې د لارې سټیرینګ ورکی د رندو لاس کې د اس په واجه ورکی نتیجه به سي زیب کم طرف انجام به سي خبره د ملک دا دا سم ملک دی بیگا تاسو کته کروڑونه ډز هم دي کنم دي نم دی اورید کروڑونه ډز کلاشنکوف بمونه دا پکې خلاصې ده ولی منبري ګټلې ده تورشه په کچرو کې وګوره د سړی زوی شوه ده یو ډزې کړي ده ترننه کیس نه خلاصيږي بیګای ملک ته پر کړه ده په کروڑونو کلاشنکوف په چلے ده په یو سړیم کیس رجسٹر نشو دا ملک دی دا وطن دی ما یو ډس کړه ترننه می کیس نخلاصيږي ممبر له 2 کروڑه ډزې وشوي چا په کیس رجسٹر نه اوس دې شله به عمر د کم زنه پیدا کما دې ملک له به عمر د کم زنه پیدا کړي چې او خزا ورتراله ماشومه پغې کې دی عمر دا قران یوازې مونږ د پاره ده کتا د پاره هم ده ورته بيبي قران هغه قانون دی چې پدې کې د امیر او د غریب فرق نشتا د امیر او د غریب فرق نشتا نن امیر چې په پاکستان کې هر څه کوي آزاد دی غریب کټتو کو هغه د پاره ارث دي خو الحمدلله په دې غریبانو د خدای نور امر ټټنګ نور لوی چینجه په دې غریبو دا غریب خدای پیژندل چې دا خزي سوټي تپي دا مین دی پردي لوخي وینځي دا مین دی چې د پردای جامې وینځي او دا ډنګي راوړې دی ډنګي دې ډنګي ځان نه څه جوړ کړي دا خدای پیژندل کو الکه خدای ظالم دی وای خدای ظالم دی خدای ته پته وکنه چې تعالی میګیا کوزر درکم ته خود خلق سترګې خو تاسو خدای پیژندل غریبان دا د شنو چای غله دا د کباب او د روټۍ غله دا خدای پیژندل دلته یو دی د خره غوندې سپېږمي پرون میلادین سپېږمې خړې وې
داسې مې ورته سر وخوځول د خره سپېږي دا خدای پېژندلي خدای په یاره واوره یا به مړ یم یا به ژوندی چې تاسو د اهل دنیا سجدې کول او د هغې پوجا پاټ پرېښی نه او تاسو ښه ورځ په دوربین کې ولیده نو که مړم په قبر مې راشئ متیاز یم ښه ورځ به نه دغه تالی سټ به یئ دغه چولی چک به یئ دغه پردی جارو کخ به یئ تاسو به خدای په خپلو پو نه ودرئ او نه به تاسو له خدای ښه ورځ دا خدای پیژندلی قوم دا الله نه لوی مهربان په دنیا کې بل څوک شته نو دا په مونږ یې ولې مهرباني نه ده کړې ځکه چې مونږ کې ځای نشته مونږ کې ځای نشته خدای ته وګورئ خدای ته وګورئ خپل ځان وپېژنئ خپل حیثیت وپېژنئ خدای وپېژنئ د خدای رسول وپېژنئ حکومت ته وایم د خدای هغه لویې ورځې خاطر وکړه د دې ملک تقدیر سره لوبې مه کوه د دې ملک تقدیر سره لوبې مه کوه دا ملک به تباه شي دا به غرق شي آسماني آفت به پرې راشي لوټه به یې لاندې باد خدای داسې کړي نه دي نوح علیہ السلام پیغمبر پکې موجود او طوفان پہ راغے لوٹ اعلان دے باندې پاتې نشو آسمان د پاس نه وبرا ورولې اوس مکه د لاندې نه یو ساس کې بده کوهی تور غرم را پریوته آسمانی افت وته د ملک تقدیر سره لوبه مکه اهلیت ځان کې وګورئ قوم د قوم ځان کې اهلیت پیدا کړي د ملک مشرایلا د سړي د انتخاب ماده ځان کې پیدا کړي چې دا سړی زه د ملک مشر کوم د کې اهلیت هم شته او کنه سبب دې د ملک ترجمانی کولای شي او کنه تاسو وګورئ نن څومره ورځې وشوې چې هغه عظیمې دوپړه بی بی سی باندې کړي دي او د پاکستان نه بغیر بل خبره نشته په عالم کې په شرمونو او شرمولو د عمل په دنیا کې تاسو څه خبره تاسو خو د میان ورونه تلاو کې چې کوم ځای ګرځي دغه ځای وینئ بارم نظر نه لري نن ستا ملک په دنیا کې شرمېدلی ملک او د چا د لاسه زمونږ د لاسه زمونږ د لاسه نو زما عزیزانو خدای د پاره فکر د دې ملک پکار پرې جنبې مکوای حکومت ورته قانون رئیس ته چې د الیکشن خلاف څوک کوي 3 کاله کې او پلانې څوک کوي دومره کاله کې ما ورته د الیکشن خلاف څوک نه کوي خو الیکشن هغه قوم ته کوي چې شعور خو پکې وي کنه دا قوم د الیکشن قابل نه دی دا قوم د دې قابل نه دی پرون تاسو وګورئ د دې قوم چې د خلکو د خزو او د لونو پکې کمی بی عزتای شي شوی دي کنه نن په اخبار کې وګورئ د خلکو د لونو او د خزو تصویرونه پکې واده د چا دی او خزي پکې د چا و شرمې دي بوګس خزي یوه خزي لف مړونه بیګا کړي یوه خزي لف مړونه ځکه چې یو سټیشن لا به بوتله چې پلانې نه میړلې بل لا به بوتله ز پلانې نه میړلې بل لا به بوتله ز پلانې نه میړلې یوه خزي لف مړونه مزه به څوک کوي لس مړی دا څوک دا پوس پرې کړو پوس پرې کړو شرمې بیا دلته پکې صاحب د چالونا لیا
زه به تاسو پرېږدم والله کم پرېږدم خو په څه ما خو درته بجای قصه وکړه چې د پوست پرې کړی په څه شرمي دا دې شرمېدلی قوم تاسو الیکشن قابل یو الیکشن ورشه امریکې کړی دی الیکشن ورشه یورپ ممالکو کې کېږي الیکشن ورشه د کافرو ملک تماشا وکړه یو غوږ نه بل غوږ خبر نه دلته الیکشن دی دا خلق د الیکشن د دوی له توره پکار خړاک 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 چې داسې ډېرې د دې سرونو په دې سرکو پراته خدای پرستۍ که موږ د دې قابل یو چې ژوندي په دې ځمکه وګرځو یعنې تاسو وایئ په ایمان چې نن په هره محله کې د یو سلو سر پرې کولو قابل نه دی هر محله کې یو سل سرونه خو غوس د هغه شر عزیزانو منځونه مه کوئ منځونه مه کوم سړي ښځه چې بار بربنډه ګرځي لوڼی بربنډې ګرځي دا سړی به د جنت بوی په سترګو نه ګوري په دې خبره پوه شو بوی د جنت به په سترګو نه ګوري چا چې ښځې او لوڼه بربنډې بار په منځونو منځونو کار ما جماعتونو ته ځئ بس مزے کوئی دعوی آخرت کی خبر ہے کس کو آخرت کی خبر ہے کس کو یا تو آرام سے گزرتی ہے آخرت نہ څوک راغلی دلته خو په آرام کې بس مزے کوي څه دې خواهه ده زما عزیزانو چې د ملک مزاج داسې وي د قوم مزاج داسې وي چې نه په 16 پوهېږي او نه په 15 پوهېږي د دې قوم وجود چې دی هغه لعنت بیا د ملک بقا او د ملک سالمیت نه پېژني د ملک بقا نه پوهېږي سالمیت نه پوهېږي د ملک مفاد نه پوهېږي چې زما د ملک مفاد په څه کې دي دا قوم نه دی نن په پاکستان کې وګورئ د ملک د مفاد خوب هیڅوک نه ګوري سوا د خپلې ښځې او د خپل کور د مفاد خدای زما ښځه خوشحاله لري او زما لور خوشحاله لري او زما زامن خوشحال لري ملک دې خدای په دې ټکي وران کړي دا مفاد چا طرف لونه مې خدای کامې د غټو غټو پښتنو لونه هغه ورځ راته وې ستا ورېره خو فسټ راغله ما زما ورېره چاته ده زما رور نشته نو ورېره مې کوم دی وې زه د رور نه یم مال څه چلو شو ویل هغه BA کې فسټ راغله نو بس وی مې ورته چې د دلرورم دلای او ما زم علم ده غږ مکوا بلا ورپسې غږ مې ونه اگر چې تاسو ګرم نه هغه ورځ د ثوابای نه یو خط راغلی ما ځکه چې زما دا خبرې څوک اوري نو د هغوی خو مړه شته که نه څه بوغمه خو به وباسي خط راغلی چې دلته څه خانان دي او ما ورسره ډېره جګړه وکړه او راته وی چې د بجلیګر مولا لورم په کالج کې سبق وی دا یې ما ته وویل او ته ما ته راولیکه او راولېږه چې رښتیا دي که دروغ دي نو ما دا خط چې چا رالېږلی دا هم د خر زوی لکه ځکه خط درولېږم نو پې څه راشئ زما مالت کې چا نه تپوس وکئ وګورئ که نه جي څوک ښځې زمونږ کور ته واستوئ وګورئ چې زمونږ لباس څنګه دی مونږ کالج وایو که نه وایو یا زما لوڼه کالج کې دي که نه دي راشئ وګورئ اوس به زه خطونه کوم چې نه نیم مې ده کېنولې به بیا راشي چې کېنولې دا داسې خنزیر قوم نوړه مې خفه کېږي نه ځکه چې زه ورپسې لګیا یم نو آخر دا غریبان خو مړه لري که نه څه خو به راپسې وایي ښه یو راته ووایي چې مولانا صاحب هسې د حکومت خلاف دی او زوی چې دی تحصیلدار برتي کړی ملدام راشي وګورئ که زما زوی تحصیلداري ما نه ګیره کړه تاسو پوه شئ په خبره نو عرض مې دا دی چې چېرته دا قومي
او دای مزاجی هغه قوم خورز بني او رس پورز بذلیلی خوار بي دانوی گډام پرو نکړه ډولا رااله زه په خپنیم ډیر خوش مبارک شه تاسو ټول ته مبارک شه صدر صاحب ته ریفرندم مبارک شه 15 کالو لتاسو مونږ ټول قبول کړو قبولم ده ټول ته مبارک شه او دا پرونه انتخابات ټول ته مبارک شه چې تاسو په خوشحالي زه خوشاله مالې څخره د لارې اړولې مالې څه ویل زما خو خبردار چانه خمني عزت می کوي قدر می کوي تاسو به سبا بیا را منډه وهیو ګرینګ بم ساز د شاخه تاخه زامنو ګرینګ بم سازي چې تاسو اته سره وشو ما یو پیجندلی دا سه د وخت پیس کله بدر تلخت نیسم چاته به پلاني لور شاه چاته به پلاني لور شاه چاته به پلاني مبارک شه زه ډېر خوشحالم تاسو ټول ته مبارک دې ټول قوم ته مبارکي تاسو خیال راغ او فانتظروا انا معكم من المنتظرين زم ناس تم تماشا کوم تاسو تماشا کوئ سم چکړی دي د خپل لاسم کړی وې اشناله پند ورکا چې پند نه د شګي پند ور په سر کا چور میږي مات شي اول اشناله نصیحت سملار ورته چې نه مانی د شګي پند ور په سر کا او د کوی په غاړه او درو ورستو نه ټیلاو چې زوستا منی کوم چې ګړنګ دی ور ورځيږي ته نه پیورالم چې پیورالم ځه په مخه ده نو تاسو ټول ته مبارکي په تلوار مې و چې جمعې بکله راشي چې د مبارکي درکړه ځکه چې اخبارونو کې خو زنه شم ورکوله اخبار کې پیسې په لګي چې د ټول قوم ته خدا زما ټیکونه مې کو نارځه نو ټول ته مبارک شه خدایم خوش وای شي مبارک شه چاره ته پرون وې ته د الیکشن په ورځ وې نه ما څه کارو غریب سړی چرته د سین په غاړه ناس ته تماشا مې کولا چې کیږي بس تاسو خیال راغی ما نه تاسو مکو خبره د ځان نه وکړه چې کوم قوم بیګا اسراف کړي بیا د پاکستان حکومت نه تاسو کوم چې بیګا چې کروڑونه ډزې شوې دي او کلاشن کوټ پکې چلے دي دي په دیم کیس ولې نه دی رجسٹر کړی د ودونو د ډزو کیس زما یو خپلوان دی زوی شوی او پروسه کال یو ډزې په تماچا کړو ترنه پورې دا کیس نه دی اخلاص او د بیگانو ډزو کیس بیگا اخلاص تاسو پوه شئ په خبره نو چې کوم ملک د قانون دا حالي هغه ملک به څنګه ترقی کوي د قانون په چین کې یو قانون دی چې چا چې نشه وکړه جاس ته وخه جوړي د برنه راو ورته مجال شته چې په چین کې نشه وکړه مرغای مړې کوي فصلونه خرابای په چین کې یو مرغای نشته مچان بیماری ته جوړیږي ټول ملک را پاسي او یو می مچ منو کی یو می مچ ټول قوم په غورز بل کار نه د مچ د وجلونه په ټول چین کې به مچو نه ګور تاسو مچان ملک شتا اس خاچنو تاسو روټه وګورا تاسو پکوړې وګورا تاسو د غنو شربتونه وګورا اچارونه وګورا مګي پکې پرتی ورشه د ګنټګر پاچارو کې وګوره چاټو کې دادا مګي تاسو ملک ور کمانه وګورا د سپیغول ستم وګورا دا ملونه د وړو چې دي کې و چې روټه وړکې ملک دغس مچ به نه ګوري مرغای به نه ګوري اپینی به نه ګوري چرسی نن سٹارټول ملک پودری شو ټول ملک عظیم قهر اخته ده ټول ملک الکان څخه خزو ته شروع وکړه خزو علاج یې نشته دا علاج نه دی چې الک پاوډرز کی او تیرونی سے او تانے ته بوز
علاج دا دی چې کوم ځای جوړیږي او هغه کور د بنیاد نه صفای هستی نه میټاو په دې خبره پوهیږئ علاج دا دی قبایلو کې جوړیږي قبایل صدا اسمان نه راپریوتي قبایل خو نن ټول خصیات دي هغه د پولیټیکل او د تحصیلدار او د ډیپټي بندگان دي د خدای بندگان نه دي پولیټیکل به یو شی په قبایلو کې نه غواړي د چا پلار یې نشي دې خبره پوهیږئ قبایلو مبایلو خبره د ملک ده د وطن ده د قوم د بچو ده د دې شي ایجاد چې چا کړو یا څوک خرڅي خدای دې تباہ او برباد د قوم بچی تباہ کړ د مولیانو زامن کې خلاص نه دي پیران میاګان اجیان شیخان د خدای په عظیم قهر جنکای ورشه پاس پاتالونو کې شروع اول به جنکو د مارفیه ستنې ځان ته وای په تړینو مارفیه به والے اوس دا بلا چراوتی جنکو پسکلو شروع کدا نظام رکاو نشو لشل کاله پس به وګوره زمونږ د زړې خزي به مسکل شو تاسو دې ذاتی په وخت کې پښنو چایم پرون غډېدلې ستړي خو بډېری او سوچ دې ته وکي چې ملک تباہ کیږي لګیا قوم د قوم تباہ کیږي لګیا د دې لپاره سخت گرفت پکار کله دې شي روک تام نشو ته اپیم نه کرمون بخرو څه تورې خاورې وخوره زهر وخوره ګنډېړ وخوره تاپین کرے دیلا چې د قوم بچی ته تباہ کې روي نسی او کېما یې کوي چورګه چاډو د روټۍ خوراک ضرورت تر تپاتې غلطه د دوی پکې سي دي کړه د ملک سره کې ولې خراب دي ټیکدار ولې سره خرجو نه جوړه وای سوکم دا ورسیر نواله تر چیف انجینیر پورې چې چاله توفو ډاله و نرسي بل مې نه پاس کین نو سره خجور کم کا ویلې ورک نن اور زمولایم پټول جون کې مې یو کور دې په خار کې اگر چې تاسو نه زما خپل بګیګر مولا او نارای دي او پټړې دي هڅه خدای دې په سلام یاوړې زما یو کور تدا 900 روپو نوکری دا بنگله دي څنګه اغسته په یونیورسيټي کې دا دې کوم ځای نه راوړي دي دا حساب بچا سره کوي دیکھو وګورئ د غلو پلیټ پروت دی ما تم پروت دی کاشوغه پکې د خورمه او تا تم د غلو پلیټ پروت دی نو ته ما ته ویلې شي چې ته غل ولې خوري ویلې شي ما ته ځکه نشي ویلې چې ته په خپل غل خوري لګیای نو چې ملک د ملک غل خور دی نو یو بل ته وایي څنګه اخر دا خو باغه سړی ورته وایي چې په خپل ایمانداری کوي سړی خپل بدیانت یا بل څنګه رانیسي او ته به څنګه وایي چې ته دا غلط کار ولې کوي نازیزانو دا ملک پاتې نه دی آئنده به وګورئ چې نورې به څه مزې جوړي نو موږ سره هیڅ علاج نشته سوا د دې نه چې د ملک بقا او سالمیت دا مې ایمان دی ځکه چې دا ملک وي نو موږ به یو که ملک نه نو موږ به چرته خو دا ملک موږ د لاسه خرابېږي لګیا دی الله دې خپل مهربانۍ سره څه اسباب ورته جوړ پیرانی پیر صاحب نه مني کافي زوان چې پیرانی پیر صاحب منل او نه منل پرېدا الله چې څوک نه مني څه شي قرآن او حدیث چې څوک نه مني هغه څه شي زبدا ثابت کم درته چې تو وایي چې دا سره پیرانی پیر صاحب نه مني لہذا دا مسلمان نه زبوان چې ته خدای نه مني ته رسول نه مني ته قرآن نه مني ته حدیث نه مني مخبر صادق جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه فرمان نه من تاسو راشي د اسلام څومره کتابونه دي
د خلاصې نه والا قرآن حدیث فقہ اصول تفسیر شروع دا ټول راواله او په یو کتاب کې دا وخایا چې په قبرونو باندې موجوده چې کوم حرکتونه کیږي دا پلانی کتاب کې لیکلي یو کتاب د قبرونو کانی پزان مگل د قبرونو جاروګانې پزان مگل دا په یو کتاب کې وخایي چې دا خکار دی نو بیا دا خکار به مونږ ولې نه کوو مونږ خو ګرځو دی پسې امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی چې جارو او کاری د قبرونو په ځان وهل دا د یهودو او د نصاراو عادت یهود او نصارا چې هغه به د خپل مشرانو د قبرونو کانی او جاروګانې په ځان مګل قبر پورې ځان مګل دا د یهودو او د نصاراو عادت نو عزیزانو قبر پرستی په اسلام کې نشته قبرونو تتلل دا ثواب دی دا ډېر ښه کار ادیرو تتلل دا ثواب دی دا ډېر ښه کار لیکن په هغه طریقه تلل چې کومه طریقه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي قبرونه د پیغمبر په زمانه کې جنت البقیع مقبره وا جنت البقیع مقبره اوسم شته په مدینه منوره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ورځې خو پرېدا د شپې هم هغه دیره ته تللی دی او دعا ورته کړې نو عزیزانو موجوده وخت کې قبرونه بیا زیارتونه زه تاسو نه یو تپوس پلار دی او مور دی سمندر ته پریوتی او یو سره د سین په غاړه په تخت ناشته او غیر چاپیر کې باغونه دي او نوکران خدمتګاران ورته ګرځي او پلار او مور دې سمندر ته وغورځي دا غوپې وهي تب دې پلار او مور په سیمنډي وهي او کدا تخت والا سړی ته ورځي تاسو نه تاسو اجي نو د مور او پلار په قبر توکارم نه توکي اولیاء او بزرگان چې خدای بخلی اغي په سیمنډي وای نو ستاتل د مور او پلار قبر ته ډیر ضروری دي کله بل چا قبر ته ډیر ضروری خبره کوي ته چې بل چا تزي نو پلار او مور قبر پیغمبر د اسمري متعلق دا نه دی ویلي د یو ولی متعلق دا نه دی ویلي چې جنت د پخپو کې دا چرته نشته یو دا مهرباني وکوي چې ما زما خبرې چونکه ډېر لري پوری زی ډېر لري پوری زی نو ما سره به زبانی جمع خرچ نه کوي کچا تم اوه چې هغه دا ویلي دي او هغه دا وی چې نه دا غلط ویلي دي نو یا به راولي او یا به ورته چې په دې دلیل وخای ما په خبرو پوهیږم پیغمبر د چا متعلق دا نه دی ویلي چې جنت د پخپو کې د یو ولی د یو تاسو وایي چې د رسول الله په زمانہ کې ابو بکر صدیق غوندې ژوند دی او کنه تر قیامت پورې چې ټول اولیاء راغوند کې نو د ابو بکر صدیق د خپل خاور ته نشي رسید کرسیدې شي د دنیا ټول اولیاء چې راغوند کې د حضرت عمر د خپل خاور ته نشي رسید د دنیا ټول اولیاء چې راغوند کې د حضرت عثمان د خپل خاور ته نشي رسید د حضرت علی د خپل خاور ته نشي رسید ٹھیک ده د امام حسن او حسین د خپل خاور ته نشي رسید نو ابو بکر غوندي ولی
عمر او عثمان او علي غوندي ولی داغه موجود دي او پیغمبر صحابه تدا نه وای چې صحابه جنت د ابوبکر پخپو کې ده یا د عمر پخپو کې ده یا د عثمان پخپو کې ده یا د علي پخپو کې ده دا نه وای پیغمبر دا وی په موجودګۍ کې وای چې ان الجنه تحت اقدام ابوایکم اے صحابه جنت ستاسو د مور او د پلار پخپو کې پکار داو کنو د ولی موجودگی پخپل ځای موجود ده ابو بکر غوندي ولی او عمر او عثمان او علي غوندي ولی موجود دي او پیغمبر وای چې جنت ستاسو د مور او د پلار پخپو کې تاسو خیال را دیو جنا عزیزانو خیال کوئ پدې سوچ وکئ فکر وکئ چې دا خلق د جیبونو ګړکپان دا تاثر چاله ورکول چې ما به په قیامت کې پلانې پیر خلاصي که قرآن او حدیث په خپل ځای کې رښتینی وي نو دا خبره کفر ده که پیغمبر خپل لور ته بی فاطمه ته دا ویلي چې فاطمه سلیمی ماشه سوال چې کې وکا او یو ټکی مې واوره عمل ټیک کوا کستا عمل ټیک نو او ته په قیامت کې خدای راونی وي نو زبد اخلاصول نشي نو پیغمبر خپل لور ته وایي چې کته په قیامت کې قرآن گرفتار کړي چې دې زما د قانون خلاف ورزي کړي دا نو بچیا که قرآن راونی وي نو زبد اخلاصول نشي په دنیا کې وګوره د پاکستان قانون د انسان جوړ کړي قانون دی او چې قانون کم سړی راونی سي نه وکیلان خلاصول شي او نه خپلوان خلاصول شي او نه رشتہ دار خلاص کولی شي نو تاسو وایئ چې د انسان جوړ کړي قانون څوک راونی سي او هغه څوک خلاصول نه شي نو په قیامت کې که قرآن څوک راونی او څوک به خلاص اسباب د نجات با ځان ته خپل جوړوي عزیزانو د قرآن یو رانیول بدامي چې زه د خدای قانون موجود ما ستا په جماعت کې پالمارای کې دوړو لاندې پروت ما نو تا د خپل زندګۍ فیصله د انسان جوړ کړی او د پیرنګي جوړ کړی قانون ته ولې وړي ولې دی وړي د پاکستان جوړېدو نه بعد د پاکستان حکمران طبقه بم خدای نه دا امید کوي چې موږ به جنت ته ځو ته به جنت ته څنګه ځې چې ستا په لاس کې و د ملک قانون قرآن کول او تا د ملک قانون قرآن کړی نه دی نو جنت ته به څنګه ځې ستا په دور حکومت کې د ملک فیصله د پیرنګي په قانون کې دی او زه د خدای قانون موجود پروتم ته به جنت ته څنګه بیا خبره چې نن د پاکستان صدر مملکت ته مونږ د اوس د جنت پرمټي ورکړي
ورکړی دي کنه مليانو ورکړي پیرانو ورکړي تاسو ورته مبارک شه مبارک شه مبارک شه قرآن غوندي عظیم قانون پروت ته او ستا په دور حکومت کې قرآن سره دومره عظیم ظلم کی یا خدا وایا چې دا قرآن ناقص ته قرآن نشي چلے دے دے زمانے سرا سردار کونین چې کوم قانون جوړ کړی دی هغه مون سره نشي فټ کېده نو ناقص شو چې ناقص شو یو طرف ته وغورځوا زور قانون دی چې چرته قانون لاړو والته خدای هم لاړو والته رسول هم لاړو داوود یو بل دینو کې یو ځان لبل نظام جوړ یا بدسی و یا بداوائی چی اسلام دی ویروس خط زمانہ یا بداوائی چی اسلام دی ویروس خط زمانہ یا بداوا د مصطفیٰ د شفاعت نکوے یا بداوائی چی اسلام دی ویروس خط زمانہ تب ہوئے چی دا ناقصتے نو بیا قرآن او دین او مذہب د ټانګیوالو زیارت شه یا د ټانګیوالو اسپشوا ټانګه چې سواخه ټانګیوال جوت کی نو په دې دوارو نو کو ورته اس په تګوتی کی دی او داسې سپی کی او بیا داسې څه چالو الکه دادی څوک وای دا دلدل دی دا ټانګیوالا وی دا دلدل دی زکه ورته پخپو پریوت مالک دا دلدل کی چې دا تو په ځای الله سورلای کینه بیا دلدل نه چابک دي چې ورته نیولې بیا دلدل نه اوس اکم غم بد دي بدبخ قوم تجاری کم غم به زیاد کار عزیزانو مونږ نام خراب